د النمل مبارکه سوره چې د قران عظیم شان وشتمه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. درې نوي مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له دیرشم آیات څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم الا تعلو علی و اتونی مسلمین. غد سلیمان لخوا دی او د رحمان و رحیم الله په نوم سره پیل کړای شوی دی. مضمون دا دی چې زما په مقابل کې سرکشی مکوئ او زما حضور ته مسلمانان راشي. قالت یا ایها الملأ افتونی فی امری ما كنت قاطعة امرا حتی تشهدون. د لیک له لوستلو وروسته ملکې وویل ای د قوم مشرانو زما په دغې موضوع کې ماته مشوره راکړئ. زله تاسې پرته د هیڅ کار پریکړه نه صادروم. قالوا نحن اولو قوة و اولو بأس شدید والامر الیک فانظری ماذا تأمرین. غوویل موږ د قوت او په جګړه کې د سخت بریک خاوندان یو، نوره فیصله ستا په لاس کې ده، ته پخپله وګوره چې څه حکم کوي. قالت ان الملوك اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة وكذلك يفعلون. ملکی وویل چې پاچایان چې کله یو هیواد ته ننوځي نو هغه ورانوي او د هغه عزتمند خلق ذلیله کوي او دوی هم همداسې کوي. وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ. زه دغو خلکو ته یو سوغات لیږم، بیا ګورم چې زما ځانګړی استازی له څه ځواب سره بیرته راستنیږي. فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانَ قَالَ أَتُمِدُّونَنِ بِمَالٍ فما آتانی الله خیر مما آتاكم بل انتم بهدیتکم تفرحون. کلا چه هغا یعنی ده ملکی سفیر سلیمان تا ورغی نو هغا ویل آیا تاسی غواری چه مال سر از ما مرست وکری؟ تا چه خدای ما ترا کرده ده هغا لحقه ندیر زیاد ده چه تاسی تا ادر کرده ده ستاسی سوغات دی همدا تاسی تا مبارک وی. ارجع الیهم فلنأتینهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها اذلة وهم صاغرون. ای استازیا د خپلو لیږونکو لوري ته بیرته ستون شه، موږ به هغو ته له داسې لښکرو سره ورشو چې هغوی یې مقابله ونه کړی شي او موږ به هغوی په داسې رسوایی سره له هغه ځای وباسو چې ذلیل وګرځي. قال یا ایها الملأ ایکم یأتینی بعرشها قبل ان یأتونی مسلمین. سلیمان وویل ای درباریانو، له تاسې نه به کوم یو د هغې تخت ماته راوړي مخکې له دې نه چې هغوی اطاعت کوونکي ماته راشي؟ قال عفریت من الجن انا آتیك به قبل ان تقوم من مقامك و انی علیه لقوی امین. له پیریانو څخه یو د قوي جوسې خاوند ارزو کړ، زه به یې درته راوړم مخکې له دې چې ته له خپله ځایه پاڅېږي، زه د دې وس لرم او امانتدار یم. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من
فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. لكم سري سرچ د کتاب یو علم و غو ویل زست هدا بنول ر پیډون مخکی هغه در تراوړم څنګه چې سلیمان هغه تخت لخپل ځان سره خودل شوی ولید وی ویل دا زما د رب فضل دی تر څو چې هغه ما وازمایي چې زه شکر کوم او که د نعمت ناشکری کوم او څوک چې شکر کوي د هغه شکر په خپله د همغه لپاره ګټور دی او که څوک ناشکری وکړي نو زما رب بې نیازه او په خپل ذات کې په خپله لوی دی. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. سليمان ويل ده غي تخت ناكار ناشنا ده غي مخيت كيك دي گورو چه هغس هي خبره ترسيگي او كلهو كسانو تخده چه سم لارا نمومي. فلما جاء قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. ملکه چې راغله نو هغې ته وویل شول آیا ستا تخت همدغسې دی؟ هغې وویل دا خو لکه چې همغه دی مونږ خو لا پخوا پوهېدلي وو او مونږ د اطاعت سر ښکته کړی وو مونږ مسلمان شوي وو هغه چې کوم شی له ایمان راوړلو نه منع کړې وه هغه د هغه وخت معبودانو عبادت و چې هغې له الله څخه پرته هغو ته کو ځکه چې هغه له یو کافر قوم څخه وه. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. غیت وویل شول چې قصر ته ننوزه هغې چې وکتل نو ګمان یې وکړ چې د اوبو حوز دی او د ورکوزېدو لپاره یې خپلې پایڅې بډ وهلې. سلیمان وویل دا د ښیښې رون هوار فرش دی. هغې وویل ای زما ربه تر نن ورځې پورې ما پر خپل نفس ډیر ظلم وکړ او اوس ما له سلیمان سره د الله رب العالمین اطاعت ته غاړه کېښوده. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. أو سموديانو تمون ده غرور صالح لدي پیغام سر وليگي چه ده الله بندگي وكري نو پنا چاپی دول غوی دوا دخمن يدالي شوي. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. سالي هو الأيزما قوما لنيكين مخي دا بدي لپار ولي تلوار كوي ولي لالله نبخنا نغواري خايي چه پرتاسي رحموشي. قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. غوی ویل مون خو ته او ستا ملګري د شومتوب نښه میندلی یی. صالح ځواب ورکړ ستاسې د ښه او بد فعال معامله له خدای سره ده اصلي خبره دا ده چې پر تاسې ازموینه کیږي. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. بهغه کار کې نه ډلی وی چې په هیواد کې فساد خور او کوم د اصلاح کار نه کو. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه
ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. وی په خپل منځو کې سره وویل په خدای باندې په قسم خوړلو سره ژمنه وکړئ چې موږ به د شپې له مخې په یرغل کولو سره صالح او د هغه کورنۍ ووژنو او بیا به د هغه ولي ته ووایو چې موږ د هغه د کورنۍ د وژنې په وخت کې موجود نه وو. موږ بیخي رښتیا ووایو. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. دا د سیسه خو هغوی جوړه کړه او بیا موږ یو تدبیر ونیو چې هغوی ورڅخه خبر نو. فانظر کیف کان عاقبت مکرهم انا دمرناهم وقومهم اجمعین. اوس وګوره چې د هغوی د دسیسه عاقبت څه شو. موږ هغوی او د هغو ټول قوم تباه کړل. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. غادو هغوی تش پراته کورونه دی ده هغ ظلم لعمل چه هغوی کاوو پا دی که ده براتی و نخدا ده هغو خلکو لپاره چه علم لری. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ومنگ هغا خلق وش غورل چه ایمان را وڑای و اول سر غروانی چه خیر دڑا کرده و. ولوطا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. ومنگ لوط ولیگ یاد کرا هغا وقت چه هغا خپل قوم تو ویل ایا تاسی پداسی حال که چه پسترگو وینهی بدکاری که وی؟ اینکم لتأتون الرجال شهوتا من دون النساء بل انتم قوم تجهلون. ایا ستاسی هم دا کرن لارد چه خزی پریگ دی ناری نو تا دا شهوت رانی لپار ورزی؟ حقیقت داده چه تاسی سخت ده جهالت کار کوی. فما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوا آل لوط من قريتكم انهم اناس يتطهرون. خود هغه قوم جواب لدی پرته بل څه نه و چې هغو وویل خپل کلي نه د لوط کورنۍ وباسئ دوی ډیر ځانونه پاک پاک کوي. فأنجیناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرین. په پای کې موږ هغه او د هغه کورنۍ وژغورله پرته د هغه له میرمنې څخه چې د هغې بیرته پاتې کیدل موږ ټاکلي وو. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. وموورا او پر هغو خلقو باندی یو ورخت اغا دیر بد ورختو ده هغو خلقو پا حق کی چه تن به کرای شویو. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أم ما يشركون. ای پیغمبر وایا سنا ستاینه د الله لپاره او سلام د هغه پر هغو بندگانو چې هغه غوره کړل. له دوی نه پوښتنه وکړه الله غوره دی که هغه معبودان چې دوی له هغه سره شریکان ګرځوي. أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ بل هم قوم يعدلون. خنو هغه څوک دی چې آسمانونه او ځمکه پیدا کړل او ستاسې لپاره یې له آسمانه اوبه وورولې بیا یې د هغو په وسیله هغه ښایسته باغونه زرغون کړل چې د هغو د ونو زرغونول ستاسې له وسې پوره نه وو. آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې شریک دی؟
نه بلکه هم دوی لسم لارنا او وختی رواندی. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. او هغه څوک دی چې هغه ځمکه آرام ځای وګرځوله او په هغې کې سیندونه وبهول او په هغې کې د غرونو میخونه ټک وهل او د اوبو د دو ذخیرو په منځ کې پرده حایله کړه. آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې شریک دی؟ نه بلکې له دوی نه زیاتره خلک نه پوهان دي. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. سوك دا چه دا بي كاس بي واس دعاوري كلا چه غي وبلي أو سوك دا هغي كراويست كوي او څوک دی چې تاسې د ځمکې خلفا ګرځوي؟ آیا له الله سره کوم بل خدای هم د دې کار کوونکی دی؟ تاسې بیخي لږ غور کوئ. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. او هغه څوک دی چې د وچې او سمندر په تیارو کې تاسې ته لار ښیي او څوک د خپل رحمت نه وړاندې بادونه زیری ورکوونکی لیږي؟ آیا له الله سره کوم بل خدای هم د دغه کار کوونکی شته؟ ډیر پورته او لوړ دی الله له هغه شرک نه چې دغه خلک یې کوي. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. أو هغه څوک دی چې د پیدایښت پیل کوي او بیا هغه تکراروي؟ او څوک تاسې ته له آسمان او ځمکې نه روزي درکوي؟ آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې برخوال شته؟ وایه چې راوړئ خپل دلیل که تاسې ریښتونی یې. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. دوی ته ووایه په آسمانونو او ځمکه کې هیڅ څوک د غیب و علم نه لري مګر الله، او هغوی نه پوهیږي چې کله به هغوی راپاڅول کیږي. بل ادارک علمهم فی الاخره بل هم فی شک منها بل هم منها عمون. بلکه د آخرت علم خو له دغو خلکو نه بیخي ورک شوی دی، بلکې دوی د هغه له پلوه په شک کې دي، بلکه دوی له هغه نه ړانده دي. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. دغه منکران وایي آیا کله چې موږ او زموږ پلرونه نیکونه خاورې شوي واوسو نو موږ به په رښتیا سره له قبرونو څخه راویستل شو؟ لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. داغ خبرونه مونږ ته هم ډیر راکړی شوی دی او مخکې زمونږ پلرونو ته هم ورکړی شوی دی، خدا فقط افسانې دي چې له پخوانیو وختونو څخه اورول کیږي. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ويا لغ غندي پا زمكا كي پا گرزي دو را گرزي دو سر وگوري چه ده مجرمانو تس عاقبت شوائي ده. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ای پیغمبره، دوی په حال باندې مزه وریږه او مه دوی په دسیسو باندې زړه تنګی اوسه.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. هغوی وایي چې دغه وعده یعنې تور بریښ به کله پوره کیږي که تاسې ریښتوني یاست. قل عسى ان يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وایه څه عجب چې د کوم عذاب لپاره چې تاسې بیړه کوئ د هغه یوه برخه تاسې ته بیخي نږدې شوي وي. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. حقيقة داده چستا عرب خو پر خلقو بانه دير فضل كون كيده مگر زياتر خلق شكر نباسي. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. بېشکه ستا رب ښه پوهېږي په هغه څه چې د دوی سینو په خپل دننه کې پټ کړی دی او په هغه څه چې دوی ښکاره کوي. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. په آسمان او ځمکه کې هیڅ کوم پټ شی داسې نشته چې په یو څرګند کتاب کې لیکل شوی موجود نه وي. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. دا واقعیت دی چې دغه قرآن بني اسرائیلو ته د زیاترو هغو خبرو حقیقت ښیي چې هغوی پکې اختلاف لري. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. او دا هدایت او رحمت دی د مؤمنانو لپاره. ان ربک یقضی بینهم بحکمه وهو العزیز العلیم. بېشکه همدغسې به ستا رب د دوی په منځ کې هم په خپلو حکم سره پریکړه وکړي او هغه برلاسی او په هر څه پوهېدونکی دی. فتوکل علی الله انک علی الحق المبین. نو ای پیغمبره پر الله توکل لره په باوري ډول ته په څرګند حق باندې. انك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين. ته مړی نشې اورولای نه هغو کڼو ته خپل آواز رسولی شي چې شاړوي تښتي. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. او نرلان دي پلار خواني سرا لگم را هينا جغورا لأيشي تو خو خبر خبرا هموغو کسانو تاورا ولأيشي چه زمان پا آياتونو باندي ايمان را وڑي او بيا امر منون کی گرزي. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. او کله چې پر هغو باندې زموږ د خبرې د پوره کېدو وخت را ورسېږي نو موږ به د هغو لپاره یو ځناور له مځکې نه راوباسو چې له هغو سره به خبرې وکړي چې خلکو زموږ پر آیاتونو باندې باور نه کاو. ویوم نحشر من کل امت فوجا ممن یکذب بآیاتنا فهم یوزعون. او لږ هغه ورځ په تصور کې راوله چې کله موږ له هر امت نه د هغو کسانو یو بشپړ پوځ محاصره راولو چې زموږ آیاتونه دروغ ګڼل بیا به هغوی د هغو د اقسامو په لحاظ سره درجه په درجه ترتیب کړل شي. حتی اذا جاءوا قال اکذبتم بآیاتی ولم تحیطوا بها علما ام ماذا کنتم تعملون. تر دې پورې چې کله ټول راشي نو د هغو رب به له هغو نه پوښتنه وکړي چې آیا تاسې زما آیاتونه دروغ وګڼل په داسې حال کې چې تاسې د هغو علمي څېړنه نه وکړې؟ که داسې نه وه نو نور تاسې څه کول؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
او د هغو د ظلم له امله به د عذاب وعده پر هغو باندې پوره شي. بیا به نو هغوی هیڅ هم ونه شي ویلی، ځکه چې ځواب او دلیل نه لري. الم یرو انا جعلنا اللیل لیسکنو فیه والنهار مبصرا ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون. آیا هغوی ته بصیرت نه و ورکړی شوی چې موږ شپه د هغو لپاره د آرام کولو وخت ګرځولی وه او ورځ مو روښانه کړې وه؟ په همدې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې وې چې ایمان یې راوړ. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخلين. او څه به تیر شي په هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړی شي او هغه ټول هیبت وهلی شي چې په آسمانونو او ځمکه کې دي، پرته له هغو کسانو چې الله له دې هیبت نه د هغو ژغورلو غواړي، او ټول به زوړ غوږونه یعنی په خوارۍ د هغه په وړاندې حاضر شي. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. ننت غرون ويني او گمان كوي چه خك لك خك شوي دي، خو په هغه وخت کې به دا د وریځو په څېر الوتونکي وي. دا به د الله د قدرت نښانه وي چې هر شی په حکمت سره برقرار کړی ده. هغه ښه پوهیږي چې تاسې څه کوئ. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. څوک چې له نیکۍ سره راشي هغه ته به له هغې نه زیاتره غوره بدله ورکړه شي، او دغه راز خلق به د هغې ورځې له هیبت نه خوندي وي. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. او څوک چې له بدۍ سره راشي دغه راز ټول خلق به پړ مخې په اور کې وغورځول شي. آیا تاسې له دې پرته بله بدله موندلی شئ چې څنګه وکړئ هماغسې واخلئ؟ إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. اے محمد، دوی ته ووایه ما ته خو همدا حکم شوی دی چې د دغه ښار یعنی مکی د رب بندګي وکړم چې هغه دا حرام ګرځولی دی، او هغه ذات چې د هر شي څښتن دی، ما ته حکم شوی دی چې زه مسلمان واوسم او دا قرآن په لوستلو سره واورم. اوس چې څوک هدایت غوره کړي هغه به د خپلې ښېګڼې لپاره سمه لاره غوره کړي، او څوک چې گمراه وي هغه ته ووایه چې زه خو فقط خبردارونکی یم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. دوی ته ووایه ثنا ستاینه یوازې الله لره ده، ډېر ژر به هغه تاسې ته خپلې نښانې دروښیي او تاسې به هغه وپیژنئ، او ستا رب له هغو عملونو څخه ناخبره نه دی چې تاسې خلک یې کوئ.